دنی وی کابل بانک قدرمنو پیریدونکو اوس تاسو کولای شئ د یو دیرش یو دیرش میری سره یوازې په یو اړیکه د لاندې خدمتونو څخه برخمن شئ. د نوي کابل بانک د خدمتونو او ستاسو د حساب په اړه د معلوماتو ورکړه. په نوي کابل بانک کې د یو حساب څخه بل حساب ته د پیسو لیږد، د روشن او افغان بی سیم سیم کارتونو ته د کریډیټ اخیستل، د یو دیرش یو دیرش کارت د ترلاسه کولو لپاره یوازې د نوي کابل بانک یوې څانګې ته مراجعه وکړئ او کارت په وړیا توګه ترلاسه کړئ. نوی کابل بانک، زما او ستا بانک.